سلامونه کتونکو، ما نن زه خو اکثر په اردو کې ویډیوګانې جوړوم، خو نن مې ستاسو دپاره پښتنو دپاره مې یوه ډېره ښکلې او ډېره ضروري او ډېره عجیبه ویډیو جوړوم. په دغه ویډیو کې به تاسو یو اپ ډاونلوډ کړئ چې نوم یې دی پای، او په هغه کې به تاسو پیسې ګټئ فری په کور کې ناست. هغه نوم دی پای به اوس دا پای به وروایي، بیا دی نه دا پای دی، دا به اوس انسټال کې انسټال باندې ټایم لږ ښه کتین کې دی نه بس دا پای ډاونلوډ شو، بس اوپن کو چې دای څه غواړي. دا پای کې بس تو خپل ډالر ښه بس دای نه کولاو شو، بس وی فون سره هغه کې سایدل ته وایي چې کی ملک یې پاکستان وروي پی ای کې یعنی پاکستان وروړل. بس دای نه زه لمبر ورکوم 0333 36 18 50 یعنی 0333 612 18 50. ویسے سبمیٹ کے داو وایي. هغه نه بعد پاسورډ خو ستی بیا داسې خوف وایي. دا مې پاسورډ ورکړم. Your password doesn't mean required. Make sure that can't at least ښه یا یې چې داس پاسورډ ورکړئ چې دا پیله هغه یې څه دی ټکی دی چې په غوټه کې دا داس په غوټه کې ورته دا بل ته داس په غوټه کې ورته یعنی ویسې بیا کولاو شي. اسو ځای نه پیله نوم درنه غوړي خالد خان. ویسو دا لون دی که اکثر خلک خط کې دا کو غون نوم ورکوي ټول چې سمره ویسه یعنی خالد خان یو دا غون ورکې ویسې سبمیټ وکې. دا وس اکاونټ جوړول کې وخت راځي ښه دا کې وو زه سم مسلای بیا وو تشای ورکې انسو ورکې ستای لکه زه ایندا ورکو 18 50 تاسو چې غاسي بیا وو انسو پکې ورکې ستای ویسه تاسو داینه بیا په دا کې وو چې چا لینک داینه مو لینک ورته سیټ کړای وسیم الله تاسو ایندا وروایستای 434 یعنی ویسه اکاونټ ته داینه جوړ شي چې پای داس کرنسی دو چې پاکه ورته کرنسی ملاوي شي ایندا دا سپتای چې پاکه کرنسی جوړول شي دا سٹارټ وایي شاده ویغه چې په 24 غنټه کې خامخا خلاصوي ځکه چې بیا دا سیستم شریکیږي. ښه یغه چې په 24 غنټه کې خامخا یو خلاصوي یې سوایا الاو وایا دا کې کسا 24 غنټه کې چې ټول نه سپیډ دی ښه کرنسی شاده باندې چې خبره کې دا شو بیا دا هم یې شو دا سپیډ شو دا رول یې دی چې سر رول یې دی دا ډیسمش دی نه اتول دی نه ایندا غاشو یعنی ایندا تو ریپیشو یک پایشو تو والا دی نه ایندا وخت دی ایندا سیستم ایندا دی نه وخت دی وزاین دا پای جوړ شو